بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. په هیواد کې د ورستیو پیښو شهیدانو ته د درناوي او د دوی روح ته د دعا په موخه د غبرګولي په شلمه چې په ټول هیواد کې د ملي ماتم په ورځ نومول شوي، د ننګرهار ولایت مقام په جومات کې د قرآن عظیم الشان ختم ترسره شو. تر روژې په مبارکه میاشت کې د قرآن کریم د ختم په مراسمو کې سلاحکار وزیر ننګرهار والی محمد غلام منګل، ولایت مستوفي سر څېړونکي ډاکټر محمد عالم اسحاقزي، د ولایت یو شمېر ادارو رئیسانو، ولسوالانو، مامورینو او ګڼ شمېر نورو برخه اخیستې وه. سلاحکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل د وینا پر مهال کابل، هرات، ننګرهار او د هیواد په بیلابیلو سیمو کې ترسره شوي تروریستي بریدونه وغندل. شهیدانو ته د پیردوس جنت او ټپیانو ته د بیړنۍ روغتیا هیله وکړه. نن ختمونه ترسره شول. الله تعالی دې د ختمونو په برکت ټولو شهیدانو ته جنت فردوس او مغفرت نصیب کړي، او هغوی چې په روغتونونو کې دي، ټپیان دي، الله تعالی دې هغوی ته اجل شفا ورکړي. نوموړي زیاته کړه، مسلمانان د روژې په مبارکه میاشت کې د ثوابونو ګټلو په موخه د خپلو اولادونو لپاره خوراک او څښاک پیدا کولو په موخه هلې ځلې کوي، خو تروریستانو په همدې مبارکه میاشت کې سلګونه کورنۍ د غم په ټغر کېنولې. د هغه په وینا، د هیواد دښمنان د بېګناه وګړو د وژنې تر څنګ هڅه کوي چې د ولسونو په منځ کې بې اتفاقي رامنځته کړي او همدې لارې هم خپلو شومو موخو ته ورسیږي چې پر هیوادوالۍ دیوالي غږ وکړ. د افغانستان او زمونږ د ولس دښمن دښمن دی، هغه په هر حالت کې غواړي چې زمونږ خلک ووژني، په هر حالت کې غواړي چې مونږ کمزوري کړي، زمونږ نظام کمزوری کړي، او بالاخره د نظام کمزورتیا سره او زمونږ ترمنځ د نفاق او شقاق او د بې باورۍ د فضا پر رامنځته کولو سره خپلو شومو هدفو ته ځان ورسوي. هماغه علت و چې د کابل د پیښې نه وروسته یو شمېر مغرضو کړیو، یو شمېر مغرضو افرادو اشخاصو د تنظیم په نوم، د ژبې په نوم، د سمت په نوم او یا د یو منتخب په نوم یې غږونه اوچت کړل. ننګرهار والی ویل، نن چې په هیواد کې ملي ماتم اعلان شوی، دا هم د روژې مبارکې میاشتې د وروستیو پیښو د قربانیانو د درناوي په موخه دی. په همدې موخه په ټول هیواد کې د شهیدانو د بخښنې او درناوي په موخه د قرآن عظیم الشان ختمونه ترسره کیږي، او په دې معنا دی چې ټول هیوادوال په غم او خوښۍ کې سره شریک دي. د قرآن عظیم الشان تر ختم وروسته په هیواد کې د وروستیو تروریستي پیښو شهیدانو ته د بخښنې، ټپیانو ته د روغتیا، او په هیواد کې د سولې او امن په موخه دعاوې وشوي.